ډېره زیاته مننه. یو څو شعرونه به درته ووایم نو ماله خو خبرې نه راځي چې هر یو ښکلی لکه بت ته سومنات شي چې جانان یې کړمه مینه پکې قات شي د حساس ضمیر خاوند یمه صاحبه په وړه وړه خبره مې زړه مات شي. هر یو ښکلی لکه بت ته سومنات شي چې جانان یې کړمه مینه پکې قات شي د حساس ضمیر خاوند یمه صاحبه په وړه وړه خبره مې زړه مات شي. مفتی صاحب د دنیا د چارو لاس کله وکاږي چې د ښې بدې نه وځي د جومات شي. د دنیا د چارو لاس کله وکاږي چې د ښې بدې نه وځي د جومات شي. مونږ بې وسه یو د مینې کمی نشته دا زمونږ قسمتونه دې میراث شي. مونږ بې وسه یو د مینې کمی نشته دا زمونږ قسمتونه دې میراث شي چې مین شي نو د لا د باده وځي د چنار په شان سړی وي خو رامات شي. چې مین شي نو د لا د باده وځي د چنار په شان سړی وي خو رامات شي. عبید جانه چې د قام د غمه خلاص شي او بیا ژوند ته را جوړېږي نو وفات شي. مننه ډېره مننه. عبید جانه چې د قام د غمه خلاص شي او بیا ژوند ته را جوړېږي نو وفات شي. کامران دانشه ما ډېر نازک محبتونه کړي ما په سړک محبتونه کړي ما د وصال خواږه لیدلي نه دي ما داسې ورک محبتونه کړي ما د وصال خواږه لیدلي نه دي ما داسې ورک محبتونه کړي د زمانې هر یو ناکام عاشق د زهرو ډک محبتونه کړي ما د تورخم برید لا منلی نه دی ما ته راټک محبتونه کړي ما د تورخم برید لا منلی نه دی ما ته راټک محبتونه کړي. عبید ملنګ چې شاعري کوم نو ما بېشک محبتونه کړي. ډېره مننه. نور دا څه شعرونه نور دي چې وحشت دی مغول خیل دي ناروا هغسې کېږي په دې خاوره د ظلم انتها هغسې کېږي هم هغسې په نر باندې پتوه د غدار لګي زما د هر اتل د سر سودا هغسې کېږي. د سر قاتل مې اوس هم په دې ښار کې ازاد ګرځي انصاف ړوند دی په جار باندې ګناه هغسې کېږي. حاجي صاحب ما ته پته د تا شپږ حاجونه کړي حاجي صاحب خو دا ستا چم کې جړه هغسې کېږي. حاجي صاحب ما ته پته د تا شپږ حاجونه کړي حاجي صاحب خو دا ستا چم کې جړه هغسې کېږي. هم هغسې د ښکلو په وادو باندې تېر وځي د وخت په هر عاشق پورې خندا هغسې کېږي. هم هغسې د ښکلو په وادو باندې تېر وځي د وخت په هر عاشق پورې خندا هغسې کېږي. عبید ملنګ دا ستا په اجازه کې اوس هم بند دی الهام ستا د راتلو اشنا په ما هغسې کېږي. او دوه درې شعرونه چې چاته دې ډالۍ وي بهرحال دلته نشته خو نه که بهرحال د کیمرې د لارې ورته زما دا غږ ورسي ډېره مننه به چې زما په زړه کې اویزانو خو هېر کړی مې دی یو بیمانه مې جانانو خو هېر کړی مې دی. زما په زړه کې اویزانو خو هېر کړی مې دی یو بیمانه مې جانانو خو هېر کړی مې دی. تاریخ ګواه دی ما په هر ډګر بریا وړې ده اومه پښتون زما یو شانو خو هېر کړی مې دی. تاریخ ګواه دی ما په هر ډګر بریا وړې ده اومه پښتون زما یو شانو خو هېر کړی مې دی. چاته یې ویل چې یو شاعر و په ما مینو ژوندی دی نوم یې عبید جانو خو هېر کړی مې دی. ډېر مننه.